زاله یوشنتون غواړي. مینه آسان کار نه دی، زاله یوشنتون غواړي. مخ ته د لیلا کتل سترګې د مجنون غواړي. ګرانو او خوږو اورېدونکو، زمونږ د دکان پته په یاد ساتي، تاج محل موبایل سنټر مین بازار ټیری، او ورسره زمونږ یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ. تاج محل موبایل او د بیل آیکن بټن هم دبوئ.